بلاكين تي وشوي هذا غوري ملاس كي نيول دا دا سوق نشي دا روجي بي بيكا يوسي او صادا قولم ترتا ورك شوي دا باتي نلغي نو جابلا كلا رازي نو خدايا فاك دزي سلام عليكم الاك ترتا ورك شوي خپل بات تي شلتالان انت نا بلك رجال قزا اسوره دوغلا يلا صادا قولا ها يوغلا دا موبايل مخي كنا يو گنتاو شو کنه دروځي ملاس کې نه دي چې دا یغه بیبی له یو سي ها دغه به میز خو ته خو مال موبایل نه لري ما غټ موبایل واره غټ نو هغه بٹن واره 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 ما واره سي جن لري بٹن واره په پله ځان سره غټ به ساتي ما نه بٹن واره اخلي ظالمه غټ موبایل سره خلک خرابيږي خشيز نه دي نو بٹن واره موبایل خرابيږي کنه بٹن واره ما نه غټ موبایل واره دجی زما په ډرامې ګورم ما دارامي نه دا تي سربه به ګوري دا روزي اوسه شابه دا ترولي اوسه شابه دا ترولي به زما واو واو اوسو دجی دا مې دجی ختم کړو دا قشان وو توه کښې لکه خوشاله شي اگر و خپي ما له بل موبایل خپل کړې ته به زنه په وادي نه مړه په آرام کې نه دې څه خل خرابيږي ورښا اجي خرابيږي به نه به ذکر ځه په ورګه به ذکر ځه وخت به نه که خیر دې ورګه شوي ښا کومه به یاګټ موبایل کړې وې کړه ته به څنګه زما خو وېس شو لا لا يجيب كده بروتي خاصة ده كتوالا كنا خو قرا خيال كواش خرابي نكي ها نمرا خرابي ها هلا كسادة كلا زيقو زيقو لدى روش ده سوق قوان نقل سوق دو كده كي قولي با ايمان كده ده جي سوق دو كده زيو زاقا نيما ما دوبای خوړلې دولس ګرمي دوبای خوړلې دا دوبای د خوړلې دا کنه دوبای کې دا نه یي ما ته وګوره خو دا به د بیبی له خامخا ورګي ها غورې دی واپس راوړ ما غورې هم ته واپس راوړ خو قبل نه دی قبل هر غورې دی حق دا غنه غورې بیخي پټه ورکا وې مې پیمان کنه چې دومره می بد شي کنه لکه ما به زه په الوا کې زه غیر راشي ما را بس زما دې پرېدا کنه ساده ګله خو ګوره خېګړه نه ده خېګړه بچي ار چا څه کوا ها وا مې صحیح نه ده پیغه ما جلاله ما ده جی ده ما را ده کوا ګوره ته ګوره واپس خامه خاصه راولې ها موبایل ګوره خراب نه کی خدای دې خیر کینو چې سبا کینو وسا د ګولا زما د سترګو تور دا ور بل ګولا په ایمان چې را تا ګرا نه یو ته خدای مسلمانو زه تا ګرانی ته خو می دومره پاتې شي دومره می پاتې شي خورا خورا لکه په لاله کړي چیرګه کیږي ترخه ما چی ها ها او ته خدای مسلمان شاته رسنی ولې وای ګو تا خو دې ما خرازي ولې دې ما زړه دې تا په کیسه کار دې ته خدای مسلمان دا غټی روچی دي ها دا تو چې په شاري په خري په دانو ما دا غي زه ستا ګرځا ما خله ما در ما خله ما خوګه خو نه خو استاد بي بي دي کزما راځي راته دا ورې دي بي بي دي ویزي را شه خو تاو ديږي دا قلت خو دي مخ کان نګي کنه د خو دې مسلمان بي بي سوکتا او زو سوکي به انت ته بي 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 دا ما خله ما خوښه ظالم زما خور د کنه ور نه کو تر بي بي راته کړی دا بارا سوان نه پیدا کیږي ویم زمينږ د مشرانو غمتل دی ارسه په قسمت ملاويږي او دغه دروجو غوړه ته لار نشي لار ویم لار نه کړه کبوله دي دیوال می مخې ته وې کنه نو بین دل نه در کومه کله پوجي نه که بس تر بل غاډه را بس راوړي بین نه در کومه مخې نه مې خوا کېګه اره غوړ پزو پز خو غوړ پزو په غوړ اوس پیدا نه غوړ وایم ګټه نه ده له ما ده نه کې اوس بل نه پوز سره یې خرو بازما ها اګه ساده ګوله ګوره ما سره دا پوزې کپنه لګه ها به دې پوزې کپنه سره ګوما ته مې کپنه لګې دي تو ګوره کی دي لګه یو دې ګره پوزې به ګوره وسو ما مخینه مړه ده نه ما نه مخینه خواشا ولا دا درځو دا نن نه لري ظالم زایقه پکې چیا دا خو دا خوړګي چې ما زه ما زما بلاس کې وته وته خوري ها تر سړي ختم دي څو ختم لري خوردا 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 مې ونه خوري ولا چې دا ختم پیو شو کنه ډیر خوږي ها وا دا به تاسو وب نه کیږي لږه دا زه ما خینه مې خوښه ته خو دې مسلمان سبا له بیا چې خلتا و دلم بوز نه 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 ته لاځه او زما زړه بړګي راځه نه بیا الکه دا دې پځه پر باندې خو دې مسلمان دا ګډ وخه خورم خو یو دون ولای ته سره پراکا ویم ګړ نه کړه تی خلتا مې نه وړي کنه په ایمان کې درمانې خورم ها څنګه دې ما خلک دي څنګه دې په لاره ژوند شوړي ها ځان دې دغه ځاس ګړې له غره دارې ما په لاره کې شو کول کې خلا خطر ځا بس هم کوټه زمونه زمال کار بس ویم نه چې ته کوټه دې ته کوټه نه ده ما هو دا ورې دې بس ستاره ما غیر به بي بي خورم نو ته خدای ظالم نو خو زما خدای سي خور چې ما سره دخلې نو لېم نیمه ما ته پته لګي خور به مې نیمه غره په خپل خوري او نیمه غره به مالک دي هغه هغه خوراک شي دې هغه خور خو نه کنه شته یو غاخ دې هغه دې ورې دې هغه الوا خته ری انا پنه ما نه دې بری خبره ده زدا خبر کړی ساده ګورا
بس هذا كان زمان سرطان مرة. لا. زمان كور خبادي طلبتينه. يا جد باوازين زباواني زمان. أنا كنت زمان كور خبادي طلبتين. بس في هذه طلبة. زبدي بدل طلبة زمان خوستاس طلبة دارنا زمان. نباتشينو دونا زرت السرقة بدلك ليه؟ السرقة ده ما بيخي بزرتشي ولي بدل شيء ولي دي. ليه مرمان يا خرما؟ خزا. بس زا زا. زا زا. واري زمان كده استاس كاردي. أنا مالي أخو مني ولي كده دي زمان سرقة كي ولا أنا. هذا هو ده كده كده كوتاك زر على ما. كده كسر هذا كله. ده خود المسلمان ده السرقة ده دونا زرت بدلك ليه؟ مغازيا دا خود دروجو غوره دا او سم مده کرا او اللہ کنا سرپ می پکی گوتیو والا دون خواگی بکنا یارا دا سکار کوما دا دیروجو دا پارا با یو جوڑا خراب کما خو سادا گولا پریدم دینا دا سکار کوما دا پشمگول کا کاغ پڑی دزما او زانو تا بدلو ما اون دا زمی آدو اللہ کنا سمڑا مغازیا دیر گران زیدی خوب هم زمین دم شرایط نگم اتال دی ویدی ریگانه لات آسانی دی که رو کرد واردانگا واردانگا ای خوری آخور زمی بری بری زمانی زمان کرد گونته وگل اخ بری گونته زی چلی بی چلی و زنده دی حالا که خدا زاری ما ماده پلار بی چه خوری آخور این همون خوری باشی وی چه خوری من ولی گری کنن ای جلس را دی پس می کنن رو بی بی مانی داوری جی سانه با خیر خورم ساتا گولا اوس پدر زم اوس پدر نبچی دا تور خوره خورم دا چا دا قستا باس ام دای زای خودی با دا روان نیخا تور بدا خور کو خنده یوزن یا زای خود ای زای خود بوتی هلا نسنگ بوتی تازه دی هلا باو سوال کی؟ ای من دخو داشتی بیرو من خرگو زبا خیرگر نکه نه دارو جور خرگر نه دی خود خیرگری قابل نیست دی دخو دی نخو بزن ساده تو خورا قرده دی دیگلی دی امراش دیل برکا سبب بیوشی ایده نه خور نزال دی خوری چک دی ایده ایده میره ترو کنه تش دار شما آدم داشتی تا واقع و خاتم یکلیو اوه غټو روجو او 402 روجو د 20 په همره باندې وکړه د خدای مسلمانانو ساده ګوره اوس په تدا غیر یو اراف په غاړه کې کینم وا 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 ساده گل دیده کور دا او دا ما سره گیره شپا بیا خود ساده گل غل زیما دا سکار کم بی غوره سره یو بله گوتا کم بچه ساده گل دا غوره دیدو او دی سین بانی دا کم او انشالله یو رز بطام سین تا گرزون بچه گورا یه لکا چی تو بیا پا کم طرف تلی یو طرف تل جرگی کم او بل طرف تل تپ خوش و تشو پسی گرزی نو کم از کم چه کار روزگار کو شروع که چیز خوالنڈی تا ہوئی اما چیز مارور تا کار کش آچی بلو رز راش زبو تا چوی اما چغلاگا دی کش اللہ رو را سلام علیکم بی بی والیکم سلام کم طرف تا دتا ودری گبا کم حڑک تا دائما بی بی کی نا مری کی نا رادا کی نا بی بی دائی زدر تا کم زیکی ودری گم دلتا ما تا نیغا کی نا مری بی بی وی دیجا که خکارم بی بی گری را غریم دتا تی نا با تیتا دا تیتا خدا دیدا پریم دی طول کوک دی نو زدی حیران اکرم چی کم خواد درشم دا پریم می دا کوک دی بی بی کنا چی نو میت بیدا نیری پیلانه خواه او پلارا تا سپیرانی ندی دوگی کری پا ورکوتی والی نو دا دیوه چیت تا سی سوی ما نو قد تا سی کار دی چی سارا گر را بانی دو دا سی کری دی دو دا سی کری دی او دا با پیگی او دا با اویه
چې غره کو بیا ما پلارم کړ ډیر خط بد ماست دی ډیرو ډیرو خلکو ته سرونه ټیټ کړی دی او او ته مت دیتی شاپچی ځان دې رډو ساس کړه په یو ساس کې وې پیله دی ما او پلاراته پیله دې دې دا په شری کې ستر کې خرابې کې د سپیله نو په وجه نو ما نه ما شوم مې جوړاوه او چا د ګل په تاډه جکړی داګه ته تمانچ کم دا هغه خو په خله ډزې کې او په پلینده گزار کوي د قتی و سره لیکنه هم د قرین در ته نو ما مړی بی بی دې گزار را باندې کړه دې نو د ډز والی وې اوس ته اړې ته لاړ غریب په پنځوړا د کی هغه ته تمانچ وای مړی وې دا ما تمانچ را چې دې پیولي تمانچ دا او لسیا بچ استا پلار څه کار کوي تم پلار استاد استاد دې د چی شو استاد دې نئی دی خر کو سرو نو وڑ گئی وری ری بیٹا درو جو ادا سٹارٹنگ ما خندا می سٹارٹ کولا ہون خطا پری دے جس کار دے تاویل سرو نہ ٹیٹے نو بال چگڑی چرتا گھٹ بدماش بھائی ای با خیر دے اگ تا کورا کورن سر ٹیٹے چکلا دے چٹ اختالی دا تو وتے دی دے ما پلارم بدماش تھی چار چارے خر کو پمارے گی پوګ با دی وتا کینچرا لګولی ته چل زده نه ته نه درم لګی وی بیسره داستر کې ګګی دې پیلا نو را وځي ګګی سی وی نو ټیټم او تیرې مېرې مې تیر کړې دي خاصت صحیح ده خدا کا قسم زده نه کې او نه ډری وریز ده کې ګوره په پردی پټی باندې گاډه ور وستي او خیر دې تا ګیل راوړ لګ ګیل دې په سرستر کو ساده ګل دې خدای را ولی زده دې ولو ته ځډانګې نشم او ته دې کور کې مور ته ګوره ګیل و نه کې مور بد بیا ما په سي جګړې لراځي ورې دا یو شل تعالی می ساتلې دا د چپلا راو خورا دا څه ته بیبي دا بڅ بنګ د ساده ګل دی باغ دی غرا لګلو او دا یو دانا پاتې وځه ورته ته دا ورنه خورا به کا ګورې ها او ګره ما پلار بدماش دی ګل دا ما ته پته ده چې بدماش دی بدماشان خودي په خوا کې څوک جګړه نشي کولای ټول به کینچانی راوالی او په کینچي چې والی نو ډاکټر بم در باندې نه پیږي چې کومه کول میچ لیدل خبره څه ده یا اوس په بزان لا پټو وکوم نو خبر هم نشته اله که خلک تیرالي سلام علیکم دای و علیکم السلام زه مخامخ شمه نو خلک تیرالي چې دا مخامخ شمه نو خلک تیرالي نو که زنه راغله دنیا مې ورانه شي او به خل روانه ما نو کومه څه کړه دلر سره زمون پټی ته ته یا ابي بي له فيروز جوړي ها بي بي خو اخا دوا سره بي بي ولي جو مې ولي نه ولي ها ته شو لاله ما ته شو کې دوا وکړه څنګه ته شو کې دوا وکړه هغه نه په خره غو مخرا هغه قره قره ما نه به دوري جوړه ما غره دوا وکړي ها هغه کومه ما نه کړی کړه ما چې به بل شي بزي او په ایمان غره نه وکړي ما ته دا جی ویلې دي اله مور په لاره مانی دا جی را ته جی غره نه وکړي په دار کې غره دې سره غره ته شو غره خو راځي هغه کې نه کړه جی زړه دروایا ښه ما دا بوتو له اړو بوتو بوتو له اړو تا ول هر ځای سره خې غره کې نو هغه دا راز دې سړي مو ما دا ور ټیک وګه شوی خبرې خو نه شو کولې چاړو کړه که بزي ته ما دا ما نه بلاس کې خو ما زار زړه ټیم چی خوري به به وخوري بوت ولاړو ها بوت نو قرا قر دو کېکړي ها ما دي څه قدر ته وایا چې کار خو صحیح روان دي کنه بالکل صحیح روان دي خان بس روټي تم چټیو کړو ورجو پی او کنه دا خو د میانو تعالو جوړوم که خیر میان بم نه ماندی خورم بیا ان شاء الله تعالی که خیري خدا څه کار وکا چې روټي خوري نو ته سم د کار دو شروع کته دو درو دو کې سلام علیکم مرزکی خان بخیر علیکم سلام بخیر ساده ګل څنګه څنګه تاسو ورنه غټه کو دې شروع کړه څه کوي پلان ساده وای سولر لګوي زه وا د خدای تعالی قوم کړه پلان خلق بره جوړي ته څه کوي د سولر ستمره نه جوړي سو
دا مایانو له پزمکه کې جوړو کو پلان پاس جوړي ساده ګلا دا مایانو تعالو جوړو ما خا ما پلان ساده وي بره باواګي دا رته و چې تکم خاروان شوی زه درګه درما او سکور دروانه ما خره تیر رعایت کو دا سی کار بوکي چې قرا قرا بي بي ته بو استاسو قوت به دورز بوجه کېدل کنه او تاسو سوالت بوجه کنه مړي دی ولی دا پک ما کاته کې دا پک زکات کاته وکړه نه نو دا هر پیر به زرا زکات نو باسم کړه سټ دوه ما ها که سټ دی و ګرځي به ګره اغه پر کار دی لږ حساب کتاب زوکا زه کوم زپ تیر وته کې لګیو ما تیر وته کې دا کور مو شریخ وتا ته نه سبا والا کړه ما خو ما ته ویل یو تا لسانګه کومه نو په دې وجه ما نور درما کار کو زما خپل غلم له روزم غلار دی کو څنګه دا لکه یو کوونه دا لکه دغه کې مې څه کار نشته روره کو دوه بوجه غنه ما موري وته دا دی په پیسې راکوي دا څه تعلق خو نه لري مګر مرځ کې نه دونه تر خېګه مګر مرځ کې د خپل له پوهې تښتې تر دونه مترخه خېګه چې سړی دې بس بری بری کې کلا کور خري هغه زره خپل حساب کتاب وکا زما به کې سو ته سره وینې سو زما سره ومنه نه ما خدای سره مولاله نو زه ته ما چا قرض دې چې ما نه به غاړي تا نه به نه غواړم کو تاسو سره لو کړې تم د دې سیمه واره تا به تاسو کار نه کړه چې ما له بابو جی ورې وخه ستاپې سګي زه به وته ورو وخه مال الله په ډیر مال خان لا کړې خدای یو رات خو نه کنه مرزه کې ګرو خو خري هم ته خله پېتره کیږي او کله چې اند خو خله پېتره کیږي بردا ساده ګولا تا خبر به زه منم خو نن سبا کو رضان ډیر خو کې داخله لوړ به دي تیر کې لوړ دا خبره زیاده دا خورا خور به پنځه کا ورا کوم د نلی مالی په پیله ما کوم زمانه مم مرچ کینس غپل لري نه دا نه مر د کینس اس ګل دانه سميږي دا خلک څنګه زه راځم شربت تم نس کوم ګرمي دا نه دا زه خیر ته وکړ دا له کوی ګجری وړي له کمرچ کی خان مال ډیزل له پیسې را ک ډیزل ګاډي کی کم دي چې ګاډي ته ډیزل واچو چې دا ځو کنو بس زه نه ورته ما پیمان کې به پوه شو تاسو پرې خبر اورو وځاس دا نه مال ځه پس مو خبر ته څه ته پیو هغه غره ټیکسټ هم لګینې په شیشو باندې غا سوله خو ځه وای قال کا اسما ته خطر او دوه ته وګوره اوس پرې د داخل سر لرانه کړه ځه چې دوه اړې مونږه دا کار وکړو سلام علیکم د ټولوري څنګه سلام څنګه دې دان دان روان یو کم خو روان یې لازم بیبي کرا دا ته هر وخت ولې زما لار نه شي چاو ما دا ته دی مو دا نه می سودا ما دا راوړل خو چې ته چې لار نه دی کنه نو ته خو خا ما خان لار نه دم د ټول لور مینی نه زما ما ماشتا نو چې تا ما ماشتا نو ته دی دا ما دوی نی ما نه به زما ما ماشتا به زما خیال ساتي ته زما غم مکا وا ها ا د تا غم مکا وا دلته دا نه مو دا نه غړ غټ بیلی جی او کرو ته نه نو تخلیه چي بور قچ وین ور جی ها ها زنانو تخلیه چي ا دبره چلا چا ما کنه یره ما دی حریزا نه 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 زه ما راځم چې داتو نه نه ما سره سمونځ ته ځان سره دا بوزم خوشاله شي زه خپل کار کوم ها زه چې ته دا کوټه سودا مو دا وړم غره د بیا ګورم کولار کې راټوم چې در پسی چې ته نه ما پسی مې راته ویګ میرا بانی د مونږ راخه خبرې غره چې دا دونه مې دونه مخ ډیر دي ستاسو وجې دا دونه وړي دا مونږ ټونه وګړي قانونو نن ټوري قبضه کړی دي زه چې دا ستاسو نصیب شه زما ما ما دې زما کاشتا نو د ما د کنه را توره ما ماته پاتې کیږي حاځه بس چې تا ته پاتې شي دا وخت